د خلکو ترمنز یو د بل زیارت کول یو اړین کار دی ځکه چې دا د کینیلرې کولو د زلولو یو ځکولو او د دوی ترمنز د اړیکو د ټینګولو لامل دی زیارت کول فرض ویل کده مور و و و و و او پلار خپلوانو زیارت کول کلمو صحابي لکه د ملګرو او دوستانو زیارت کول او د دې زیارت مشروع آداب دي چې په زیارت کې باندې لازم دي چې باید مراعاتی کړی او آداب وکرا ولی یو له هغه څهخه د زیارت وخت کې خلید کول او باید دلته لا د مخ په خاطر وي او زیارت کله منه شو وختونه سره ځان ساتل او د زیارت لپاره غوړه وخت انتخابول زیارت کوونکې باید هغه چاته زیارتي کوي د ټلیفون یا د نورو عصري وسایلو لاله لري د هغه سره د ملاقات نیټه خبر ورکړي د کور لا خلکو سره باید اجازه وغاړي او سلام بپري واچوي دروازه ته مخامخ نه ودرېږي بلکې د دروازې خي یا چپلوري ته ودرېږي پاهغهゼ بناسکه ویته د کور مالک ورته اجازه وکړي د کور په عیبونو او محارمو بسترګ پټوي د کور مالک له اجازه پرته به هغه تل مونځ نه ورکووي د هغه په زیارت کې به تخفیف کوي او د ملاقات وخت به ډېر نه ودی د کور والاجاسوسی نه کوي او پټو خبر ته به وغوښتنک دي ملاقات به د شرعي مخالفتون نه خالي وي لکه د اجنبی مېرمنو سره اختیار کول یا ورته لاس ور کول او داسې نور د دا چاچی زیارت شووي مانا د ترکول او دا هغه سره د ملاقات په پای کې هغه ته دعا کول لکه ابو هرره رضی الله عنه سخلي وایي فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی چې وسړی په بل کلی کې د خبر ورو درې دوله 파 را ورغې الله تعالی دا هغه له 파 را يل پلار کې ملایکې نه ولا کله چې هغه ورته ورغې ورته وویل چرته واړ چې لاړ شي هغه سړي وویل زه په دې کلی کې یو ورو لرم دا هغه زیارت لپاره ورزم ملایک ورته و فرمایل ایا ده هرې پر تا کوم احسان شته چې ده بدلای ور کوي هغه وویل نه مگر دا چې زو د اعلی تعالی لپاره هغه سره منلارم هغه وویل زو تاسو ته د اعلی تعالی رسول يم چې اعلی تعالی لته سره منلري لکه څنګه چې ته د هغه سره منلري